تاسو ته مونږ د سوات د NA3 صورتحال درکو چې د NA3 شنګردار پولینګ سټیشن نه کم د PTI سلیم الرحمن د 57 ووټونه دغه دي د PMLN نون شهباز شریف لس ووټونه دي د ANP عبدالکریم خان چې دی هغه 29 ووټونه دي او د PPP شهریار میرزیب 96 ووټونه چې دي د مونږ تاسو له د شنګردار پولینګ سټیشن چې د هغې صورتحال درکو د سوات د NA3 مانیار پولینګ سټیشن تفصیل تاسو له درکو د PPP شهریار میرزیب 96 ووټ اخیستي دي د PTI سلیم الرحمن چې دی 57 د ANP عبدالکریم خان چې دی 29 ووټونه دي دا وخت موږ د سوات د NA3 د ډیډور صورتحال درکو د PTI سلیم الرحمن 190 د PPP شهریار میرزیب 108 د PMLN نون شهباز شریف 54 ووټونه حاصل کړي دي د سوات د NA3 د شموزو قلا کم پولینګ سټیشن چې د PTI سلیم الرحمن 372 ووټونه اخیستي د NP عبدالکریم خان 214 ووټونه اخیستي د PMLN نون شهباز شریف چې د 151 ووټونه اخیستي دي او د PPP شهریار میرزیب 135 ووټونه حاصل کړي دي حلقه NA3 کم پولینګ سټیشن چې دی دا غیر رسمي کم نتایج چې راغلي غیر حتمی نتایج چې کم راغلي د PTI سلیم الرحمن 1596 ووټونه دي او د مسلم لیگ نون چې دی 687 ووټونه چې دی په دویم نمبر باندې دی د ګورتۍ صورتحال تاسو درکو د PMLN نون امیر مقام چې دی داغه د ډلې کم دغه چې دی داغه هم تاسو ته ریزلټ درکو دا وخت مختلفو سټیشن نه چې دی ریزلټ را روان دي دا چې کم تازه ترين صورتحال را لګل او زمونږ نمائندگانو زمونږ همکارانو هغه چې دی دا مونږ تاسو دا غینه خبر کړی تاسو ته به لمحه به لمحه ریزلټ چې دی لا اتنټیک سورس چې دی دا غیر ریزلټ کنفرم نه دی راغلی دا چې کم عارضی د دې د ګردونوار ریزلټ راغلی هغه مونږ تاسو ته تازه ترين صورتحال وي او تاسو سره مونږ موجود یو څنګه چې ریزلټ راځي هغه تاسو ته د ټولو نه مخکې مونږ بریک کوو د هغه وخت پورې خپل کور بسویل بچاله اجازه راکړئ او لږه شیبه کې بیا تاسو مخامخ راځو